چند خبریں آداب المرید والمرشد دا مرشد پا حق کے او دا مرید پا حق کے دا خپل ځان د اصلاح دا پارا او ستاسو دا ټولو د اصلاح دا پارا قوم زموږ په معاشره کې نن سبا خو الله دې معفوی کوي پیری ډېره زیاته اسانه شوې هم ده. یو عام دمګری به وي، مونځ به نه کوي، روژه به نه نیسي، د مونځ د طریقو نه به ناخبره وي، چرته د سلسلونو به هم ناخبره وي، د چشتی مبارکی، د قادری مبارکی، د نقشبندی مبارکی، د سهروردی مبارکی، د سلسلو نه به ناخبره وي، د هغې د وظایفو نه، د هغې چې کوم مشایخ دي تر حضور علیه السلام مبارک پورې، د هغې نه به هم ناخبره وي. او په معاشره کې به پیر صاحب باندې مشهوري، حالانکه هغه د پیر صاحب د معنی نه به هم ناخبره وي چې پیر ویلی کیږي څه ته. خو زمونږ په معاشره کې چې کوم سړی بس دم اچوي، مونږ وایو دا پیر صاحب دی، خو داسې نه ده. دم اچول څه ناجایزه نه دي، خو دا پیرانو پورې خاص کیدل دا هم ټیک خبره نه ده چې پیر صاحب وي نو هغه به خامخا دم هم اچوي، یا هر دم ګری پیر صاحب دی، نه. بیا مو تاسو ګورو اکثر نن سبا خو د سوشل میډیا زمانه ده، او چې دا کوم د خریلی الکان د خپل چینل د شهرت د پاره، د مشهورتیا د پاره، بیا یو داسې نام نهاده چې په نوم باندې مشهور شوی پیر صاحب وي هغه لاړ شي، دا هم د خپل چینل د شهرت د پاره د هغه نه بیا انټرویو ولي، هغه نه کله د مانځه په باره کې تپوس کوي، کله د روژې باره کې تپوس کوي، کله ته نور داسې اسلامي تپوسونه کوي چې هغې نه هغه غریب هم ناواقف وي. نو بیا د خپل چینل په ذریعې سره خلکو ته دا شومنټ کوي چې ګوره پیران داسې دي، دی له حسم نه ورځي، دی نه د روژې نه خبر دي، نه د مونځ نه خبر دي، نه د زکات نه خبر دي، نه د معاشرې د حقوقو نه خبر دي. خلک هم بس لایک پیور کی چې او هو پیران خو داسې دي، حالانکه داسې نه ده. د مرشد د پاره سو شرایط تی زمونږ صوفیه کرام فرمایي، د پیر صاحب جوړېدو د پاره عموما چې د تصوف کتابونو کوم لیکلي دي هغه سلور شرایط دي، نو الا به دا پیر صاحب وي. لومبه شرط صوفیه کرام فرمایي چې د ده به سلسله د خپل مرشد نواله تر حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم پورې مسلسل مستقل رسیدلی وي. ګوره دی د خپل مرشد نبی عت دی، د ده مرشد د خپل مرشد نبی عت دی، د هغه مرشد د خپل مرشد نبی عت دی، سلسله تر سلسله نبی کریم صلی الله علیه وسلم پورې به دغه رسیدلی وي. دا د خلافت او د پیر صاحب جوړېدو د پاره ړومبه شرط. دویم شرط صحیح العقیده به وي، عقیده به خراب نه وي. ګوره شیعه به نه وي، د صحابه او بے ادبه ګستاخه به نه وي، دا خارجي به نه وي، دغه رنګي د اهل بیت او بے ادبه ګستاخه به نه وي، د اولیاو د کمالات و منکر بنوي، د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې کوم الله تعالی خصوصیات او فضائل ورکړي دي دا غي منکر بنوي. نو دویم شرط دا ده چې دی به صحیح العقیده وي، سنی به وي،
دریم شرط د علم ظاهر سره سره بتا په علم باطن معنی دی هم مهارت لري ګوره کدا سې یو مرید ته خپل احوال بیانای چې دې د مرید په احوالو باندې ویګي چې زما د مرید ته اوس د کم ذکر ضرورت ته زما د مرید ته د کم رهنمای ضرورت ته نو دې بد دین هم خبر وی ګوره نو علم ظاهر خو به خام خاوی خدا علم ظاهر سرا سرا با تے پا علم الباطن مانده هم پوهر لری گو دغرنگی سلورم شرط صوفی اکرام و چکم ذکر کرده دے اغدا دے چی پیر سے بفاسق و فاجر نوی گو رے دانا چی خب پاک جامت کرده وی او خلوی بلڈنگ جوړ کړی وی او دن نه چې ورشي اخوا دې خوا ګوري چې پیر صاحب کم دی خلق درته یا هغه دې مخامخ ناست دی نا حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اولیاء نیکان پاکان خدا سے خلق دي خيارکم الذین اذا رؤو ذکر الله چې کله ته دغه چهره ته وګوري تا تخپل رب را یاد شي اوس دغه رنگی د ګیره خریلی مخ والا تکتل تا ته چرته خپل رب را یاد دی دیش په هغه باندې خو خپل لعنت وریږي لګیا دی که ګیره خریلی د خانه کعبې طواف هم کوي کنه د باندې هم د خانه د الله د طرف لا لعنت وریږي ګوره ښه که دی د خانه کعبې طواف ولې نه کوي دی د هر وخت د ګناه په حالت کې دی نو دارنگی گرہ خریلے بنوی اعلانیہ گناہ بن کئی لکہ رشوت شو دغرنگی زنا شوا دغرنگی دچا حق وحل شو حرام خوڑل شو دا شیز با پدکی نوی او کسی کمیت با تقاضا انسانیت پا کیوی آب یلا خبر ادا خودے با قصدن عمدن گناہ نکی گورے نو دا قصلور شرائط دا تصوف کتابونو لکلی دی چی دا سلسلہ با دا حضور علیہ السلام و سلام مبارک تا رسید لی بیرنم بے شرط دویم شرط دا دے چی دے با صحیح العقیدہ وی او صحیح العقیدہ بدے علوی چی دے دخپل عقیدین خبر می او درم ظاہری علم سرا کو پورا عالم نوی لگ علم دیوی دا فرائض ان خبر وی خودی سرا سرا چی دے دا علم باطن نهم خبری گور او سلورم شرط چی دغا پھر سے بفاسق و فاجر معلن اعلانی گناہ با نکی خکار گناہ با نکی نو دا سلور شرائط دا تصوف کتابونو ذکر کردی دی عموماً حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی مبارک رحمت اللہ تعالی لے دول اس شرائط یاد کردی دی دا پیر سیب جوڑی دو دا پارا اگر فرمائی که دقا پا شرط بدول اسوانو شرائطو کی یو شرطم چاکی نیوی ندے دا مسرد دا شیخیتو قابل ندے گو اگر کی حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی مبارک رحمت اللہ تعالی لے رنبے شرطو ذکر کرے دے فرمائی چی پیو پیر سیب کی با دعا صفتون دا اللہ تعالی وی سنگا چی اللہ تعالیٰ ستار العیوب دے دا خلقو پا عیبونو مانے پر دیا چاہی نو دارنگی یو بزرگ سڑی لے یو پیر سیب لے پکار دی کدا چا عیب ورطا معلومی نو دے با خلقو پر دیا چاہی بعضی صوفیاؤ تا اللہ تعالیٰ فراست علم ورکڑی دا ہر سن اللہ تعالیٰ خبری خوب خلق ماندی پر دیا چاہیے غفار الذنوب بھائی
څنګه چې د الله تعالی صفت ته خلق ته معافی کوي. شیخ عبدالقادر جیلانی مبارک رحمت اللہ علیہ بخپل حق مریدانو ته معاف کولو چې سکمه زیاته بتیو شو. خدا الله په بارا کې به د چا سرم نرمی نو کول بیا ګوره چې د الله کوم حق دغرنګي. شیخ عبدالقادر جیلانی مبارک رحمت اللہ علیہ فرمایي چې دوه صفت وب پکې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم دیبا شفیق وی شفقت والا بھی دانہ چ ہر ٹائم بجلال کے پخپل خان کا کے ناستی بت پھر سے منن ڈیر جلال کے دے سو کرتم خامخ کے دے نشی سترگی سری دی گورے نا دے ب شفیق دے با گنہگار سڑے مزڑ تراجخ کئی دے با بزرگ سڑے یو تقوا دار مرید مزڑ تراجخ کئی چھ دے نورم تقوا کے تکڑش د د مثال د بٹھئی دے دے با دد بدا کوشش چې ما سره هر سوکی نی چې د گناہ نه پاک شي ګور د گناہ نه محفوظ شي دے با د خپل خانقانه داستانی نه سوک شړی نه ګورې نو د کی با شفقت دیر وی او که جلال پکې وی نو جلال به د خدای د رضا د پاره ای ګورې اب د رب رضا وی پکې دغرنگی رفیق پوی دے با یو خود دوستم وی دے با دا مریدانو تربیت کئی یو خو ماحول کی دوستانہ ماحول کی دخپلو ملمنو تربیت پا کئی یو خو ماحول کی دے با شفیق ہمی اور رفیق پا ہمی تا دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دو صفت دی چی پدغ صاحب کی با موجود ہوئی. بیا حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ مخ کی فرمائی چی دو صفت او پکی د سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دے با صادق ہم وی پخپل بم رختیا وی دانا چی دا دروغ خوبون خلکو تا بیانی بیا گو صادق پوی او مصدق پم وی دا رختیا و خبرو تصدیق پم کئی که دد خلاف هم څه خبره وي دی به د هغې تصدیق کوي چې یاره ټیک دما کې دا کمی شته نو دی به صادق هومي په خپله به هم رښتیا وایي او مصدق په هومي د رښتیاو خبرو تصدیق په هم کوي ګورئ. دغرنګي دوه صفته به پکې د سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه امر بالمعروف په کوي دی خلکو ته به د نیکۍ حکم کوي مرید نہ بد وظائف و تپوس کئی مرید نہ بد خپل د معمولات و تپوس کئی بچے ستا سے معمولات تھی منس کے کہ نہ کئی نو دے مرید و حلم شی گورے خا دا تصوف دا مسئلہ یاد ساتئی مرید دا مرشد دا پارا دا پشان دا اولاد وی گورے سنگ چی او پلار اولاد و حلے شی دا غرنگی مرشد پل مرید تادیبن وحلی شو کده که یو گناہ خطا پرتوی یو پلک تو باسی بازی صاحبان تیر شوی دی آئی بابا که ده دان سر چکای خود لیوا چو مرید کی بیس عیبو که تو مخ سر بیتی غرب پرتو خو آهاغا وحلو کی با دا غی خپل سر ذاتی غصه بنوا نور بخد منی محبت ندک خلقو آهاغا خود مرید دا پارا بابا کی خیر پروتو گو رہے دا مرید میں چرتا خراب نشی انور گڑ وڑ سر نشی امر بالمعروف پا کئی دنے کئی حکم با کئی ونہی عن المنکر دویم عمل دا حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ با پا کداوی چی دا بدین با خلق منع کئی گو دانا چی سترگ پٹائی گو رہے چاکہ عیب وی غتب په طریقہ مانی وی اصلاح په نیت پانی با غتبوی چی دا ازان نا نقصان ہو بس او دا اولیاء و دا مشایخ بیا طریقہ لگا بدل می توجو پا ذریعی سر دا غی اصلاح ہم کئی گور مشایخ زمانگا مرشد پاک حضرت صاحب مبارک رحمت اللہ علیہ سر مانگ دیر خلق دا سی لی دلی لی چی اغی مبارکانو دا خپل توجو
پزرگی سرا او تخپلو خکلی اعمالو او دا اقوالو پزرگی سرا دا غی اصلاح کردی دا گوره خو منگا دا نور خلق پسان اگا دا سوشل میڈیا مانی ورکونا سنگا چی دا تبلیغی حضراتو دعوت اسلامی والا دا خپل مشن دا شهرت دا پارا پا سوشل میڈیا مانی دا خلق پیکچر ورکی کنا چی آفٹر او بیفور چی مخ کی سنگاو او منگ سر چی تعلق کی جوڑ شو اس سنگا دے که پدا سشونو الحمدللہ زمونگ دا مرشد پاک پلاس مانی چی دا دیر خلق اللہ اصلاح فرمائے لے دا پر مشایخ اولیاء بزرگان خود اچھا دا خود بل مسلمان گورے دا غم دے گورے بے عزتیم دا چی توس دا غم مخ کے حال خلق تخکار کے نا ستار العیوب مشایخ تی خلق مانے پر دیا چاہیے نو دا دو صفات ابا کی دا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ او دو صفات ابا کی دا سیدنا عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخاوت پا کی موجودی گورے دا اللہ دا رضا دا پارا سخاوت گورے با یو پیر سے بلی دلے ہو یو محفل کی خوش طبیعتی خبرت نو بجلی لاڑا ہاغا محفل کی نو آغا پا مقرر مانی پیسی وشتلو وسیلہ زان سمولو کنا کچھ بجلی لاڑا نو آغا پیسی زان سرا اونی ولی ما سرا جخ ناستو نو ولی دا پیسی دون پر چی خلکو تو سکارم نا تیارشوا چی کل بجلی رالا نو بیا ور پاسی دو گنا مقرر و سرا جخ ناستو دانا چی تیارو آغا یا ریدو چی درست با اخرما نو ډیر د پټکو خاوندانم الله دې معفو کړي دریا کارو کراگیر دي خلکو ته خودنې د پاره اعمال کوي نه سخاوت کا خوای کی چې د الله رضا پرته وي د خدای رضا پرته چې پټ سخاوت کې اغم بهتر دی که ښکارا سخاوت کې اغم بهتر دی خو چې د الله رضا وي پکې حضرت عثمان غنی سے مبارک رضی اللہ تعالیٰ نو سخاوت خو مشہور دے پتہ تاریخ دویم خصلت پا بکی صفت پا بکی دا سیدون عثمان ذو نورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا پروتی چی دے با تلاوت کون کئی وی دیر گورے دا غپیر سے با او خاص کر دا شپی با دیر تلاوت کئی اس پیران صاحبان و مریدان چی دا موبائل نوزگار شن وغا با تلاوتو کی کنا چی ما سوتن چی اول زو بیا تاسو پا موبائل کی مصروف شو تو مجھ با تلاوت سو طول اشپا پا یوٹیوب کی پا واتس ایپ او ماندی اونو دا سگند بلا فیس بک او مانی مصروف نو پھر سیب کے با سخاوت پروتی اور دویم د شپې به تلاوت کوونکی وي د شپې به رب ته جڑا کوونکی وي ګوره دوه صفات په پکې د حضرت سیدنا علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک پروت دی به بہادر وی ګوره دی به بہادر وی ته حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په ناموس باندې با ادریگی دا غی پیزت ماندی با پیراداری ورکی دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا سنتو مانی با پیراداری ورکی کل دا جہاد موکراشی نو دے با جہاد میدان ترولی یو صفت دویم صفت پا پکی دا سیدن علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ داوی چی دے با عالم وی حضرت علی سے مبارک خود علم تاسو تا معلوم دے چی بے بہا علم ورطا اللہ ورکڑو اونن سبا معاذ اللہ توبہ توبہ دا حضرت علی سے بھاگ خلق ناری لگئی لی آوازو نہ کئی تاسو بلی دلی چی دا علم نہ عاری خالی خلق تے گور منزم نہ پیجن تو شیخ عبدالقادر جیلانی مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی چی دغه دول اسوانو صفاتو کی کده کی یو صفت موجود نوی نو دے مسند شیخیت د پارا قابل نه دی ګوره اوس
چې ما یا تاسو یا بل چینل جوړ کړی وي او پیر صاحب لور شو یو عام دمګری ته او وایي چې ما دا پیر صاحب دی ګوره او دا داسې داسې سړی دی هلکه راشه اول خودی نه ځان خبر کړه چې صوفیا د تصوف په کتابونو کې پیر صاحب ویلې کیږي څه ته اول خو د دې نه ځان خبر کړه نو الله تعالی دې مو تاسو اول د پیرانو په معنی باندې د هغې په صفاتو باندې الله پوی کې ګورې بیا به انشاءالله نه غلطیږو ګورې یا به نه غلطیږو بعضې خلک وایي چې پیر صاحب نیول پکې څه ضرورت دی قرآن شته احادیث شته د پیر صاحب نیولو دپاره څه ضرورت دی نو د راهی سلوک دپاره د رهبر خامخا ضرورت شته ګورې ها که ته ډرایوینګ زده کوې د یو موټر نو خامخا یو ډرایور سره به کینې د هغه نه به چل زده کوې که ته ټیلري زده کوې نو یو ټیلر سره به کینې درزیتوب به زده کوې که ته خوشخطي زده کوې نو یو آرټسټ سره به کینې د هغه نه به زده کړه کې که ته ترکاڼي زده کوې یو ترکان سره به کینې که ته د علوم ظاهریه زده کړه کې نو مدرسه کې به کینې یو عالم دین ته به کینې دا نه چې طالبه د الله او د رسول مینه داسې په اسانۍ سره کور ته راشي ګوره د الله دا طلب د راه حق دا طلب دا داسې تا ته په کور کې په اسانۍ نه ملاویږي ګوره دې دپاره به هم یو کامل شخصیت ته ګوډې ماتې الله به تا ته دا هر څه حاصلېږي ګوره حضرت ابراهیم بن ادهم مبارک رحمت الله تعالی علیه اده دې برا په کوټه باندې یو شخص ګرځي حضرت ابراهیم بن ادهم مبارک رحمت الله علیه آواز وکړه څوک یې لکه بره سکه بره نه ورته شخص وایي چې اوخ رانه روک شوی دی اوخ بسې ګرځم حضرت ابراهیم بن ادهم مبارک رحمت الله علیه ورته فرمایي او ته خو ډېر ساده سړی اوخ په کوټه ختی چی اوخ څنګه بره په کوټه وختو او ته وایې زه اوخ بسې ګرځم بره په کوټه نو هغه شخص ورته برن آواز کوي چې تا نه زیاده ساده خو نیمه ته وایې چې زه د الله او د رسول مینه حاصلول غواړم د حق په لاره تلل غواړم تصوف ته ځان راوستل غواړم او بیا هم کور کې ناستې نه دې دپاره به چاته مخامخ کینې بهر به وځي تا نه زیات ساده خو نیمه تو خدا ما نه زیات ساده کله چې دا خبره حضرت ابراهیم بن ادهم مبارک رحمت الله تعالی علیہ وردا هر سی پر خود بادشاہی پر خود لا اولاد بیعت شو د حضرت فضیل بن عیاض سے مبارک رحمت الله علیہ فخکل لا سن مبارک من بیعت شو کو مدید پارا به هم چانه بیعت کے دراہ سلوک تو ولید خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت الله علیہ خزوانی چتا تد بیعت ضرورت نشتا هغه مبارک بیعت ته ناست دی چې دا پیدایشي اولیا وګوره ته د شیخ عبدالقادر جیلانی مبارک رحمت الله علیه نه خزوانی چې تا ته د بیعت ضرورت نشته ته د مجدد الفسانی صاحب رحمت الله علیه نه خزوانی چې تا ته د بیعت ضرورت نشته ته د امام ابو حنیفه صاحب مبارک رحمت الله علیه نه خزوانی چې تا ته د بیعت ضرورت نشته ته د حضرت ابوبکر شبلی سے مبارک رحمت الله علیه نه خزوانی چې تا ته ضرورت نشته ته د امام حنبل سے مبارک رحمت الله علیه نه خزوانی چې تا ته د اولیاو د صحبت ضرورت نشته دا ټول بره چې څونه مشایخ دي دوی ټول بیعت کړی دی ګوره دوی ټول بیعت کړی دی تاسو خپل لمشرانو له لک تپوس کوي تر نیکه د چاکور کې موجودی یا والد سی بی هغه نه تپوس کوي ستا والد سی د چا مرید چله غونتی یو 50 کالا او یا تیا کالا بر لاړ شي دا ټول مشران ګوره د چا نبیعت ګوره د چا پلاس کې لاس کې خدا دا اوس د بد عقیدی زیات شوا فتنی زیاتی شوی بل طرف ته نام نهادا گدو عالم زیاد شو دغی دلا سم کار تباہ و غرق شو
نو دا فتنی زیات شوی اصلاح وکي. اوس یو شخص بیعت شو مرید شو دته پارا د خپل شیخ آداب ضروری دي چې دی به د خپل مرشد ادب احترام کوي ګوره کدی د خپل مرشد ادب احترام نه کوي دی په زرو کالو کې نشي کامیابی دی ګوره با ادب با نصیب بے ادب بے نصیب. شیخ سعدی سے مبارک رحمۃ اللہ علیہ خبر ختم کړی ده. ډومبے ادب دا دے چې دی به خپل مرشد موجودہ چې څونه پیران صاحبان دي دی به خپل مرشد د ټولو نه اعلی او بالا ګڼي ګوره. کدی دا سے سوچ او فکر نه ساتي نو دته د خپل مرشد نه ګوره هیڅ چری خیر او فیض او برکت نه نشي ملاوی دی. خود دی مطلب هم دانه دی چې دی د نور پیرانو صاحبانو بے ادبی دی کوي ګوره. دا غی دی هر ځای کې غیبت کوي ګوره. غی بس دی خبري شروع کی نا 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 دا غی به هم ادب احترام کوي دا غی به هم لاس کولای غی سره بخ په مینا په محبت سره مخ ته راځي ګوره. خو پزړه کې اعلی او ارفع چې سو غنی اب خپل شیخ او مرشد غنی الا بدت تخپل مرشدنا خیر و برکت حاصلی. دویم شرط دا دے چی دخپل زان کی او خپل مال کے با خپل مرشد لا تصرف ورکی. زمون مرشد پاک مبارک صاحب مبارک رحمت اللہ علیہ فرمائل چ مرید دا پخپل مرشد مانی پخپل شیخ مانی خرص وی گورے. مرید لا یرید وی گورے دا مرید خپل ارادہ ختم شی گورے. دا مثال دا مرشد پلاس کے دے دا سی دے لکہ دا غسل کون کی پلاس کے چ مڑے وی چی مڑے دا غسل کون کی کم طرف تا اڑئی مڑے ہاغ طرف تا اڑو لے کی گورے. نو کدے پمال کی س تصرف کئی س گٹل غواڑی س کار شور کل غواڑی د خپل مرشد نہ به اجازت داغیا دی ګوره. ک جمعات جوړول غواڑی هم د خپل مرشد نہ اجازت لري. حضرت سے زو جمعات جوړوم تاسو نه اجازت اخلم زو مدرسہ جوړوم تاسو نه اجازت اخلم زو کور جوړوم تاسو نه اجازت اخلم او بدر ته دعاو کی دا خیر و برکت بدر سره شامل شي. نو خپل جان او مال کې خپل شیخ ته تصرف ورکای ګوره. مرید به د خپل ځان د پاره د خپل مرشد فتح الباب ګڼي. ما ته چې هر څه الله را کوي د دې دروازې نه به الله را کوي ګوره. د دې دروازې نه به ماته رب دا ټول خیر راکوي ګوره. ماته که هر څه کلاویږي د خپل مرشد د در نه به راته ملاویږي د دې په دعا سره به زه کامیابیږم. دا به د مرشد ایمان او یقین وي په خپل مرشد خانه باندې ګوره. د خپل شیخ او مرشد په ظاهري او په باطنی تصرفاتو باندې به اعتراض نه کوي ګوره. د خپل مرشد په احوال باندې به اعتراض نه کوي ګوره. تردد کې بزان نه راولي. که د خپل مرشد په یو عمل باندې دې نه پويږي او ظاهرا وته د شریعت خلاف کاریدو هاغه عمل نو ځان ته دې د حضرت موسی علیه السلام او د حضرت خضر علیه السلام واقعه را یاد کړي. هغه به بارها تاسو علماو نه اورېدلي څنګه چې حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام رب تو فرمایل چې ربا د ما نه څوک زیاده علم والا شته. رب و تو فرمایل آو څوک دی وای حضرت خضر علیہ السلام. دا لویه واقعه ده. بیا حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام سره د حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام ملاقات وشو. چ ملاقات شو حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل چې زه تا نه ازده کړه کول غواړم. حضرت خضر علیہ السلام مبارک وته فرمایل
چې تعالی الله تعالی علم الشرائع درکړه دی نه شریعت عالم ته او زد علم الاسرار عالم د باطن عالم چې زستا په علم نه پویږه مو ته زما په علم نه پویږي خو زه دونه به وکو چې زه څه کوم نو ما نه بلا تپوس نه کوې ما باندې به اوبجیکشن نه کوې په ما به اعتراض نه کوې ګوره حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام مبارک وته فرمایي چې ټیک ده دغه دواړه مبارکان روان شول دی سره یو بل شاګرد هم یوشع بن نون بن افرایم هغه هم ورسره نو حضرت موسی علیہ الصلات والسلام و حضرت خضر علیہ الصلات والسلام مبارک روان دی دی په یو کشتی کې سوار شول چې کشتی والا دینا پیسې وانه غستی خو ناګهانه حضرت خضر علیہ الصلات والسلام مبارک سو کړ د خپل سامان نه تب راوغستل وا کشتی یې سورای کا حضرت موسی علیہ الصلات والسلام حیران شو چې ګورا مونږ سره هغه څونه ښېګړه وکړه مونږ نه کری وانه غسته او عجیبه کار دا وکړه چې تا دا کشتۍ وله سورۍ کا ما ته دې کا وله عیبداره دې کا حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام فرمای ورته اخرقتها لتغرق اهلها لقد جئت شیئا امرا ته دا سورۍ کې دې د پاره چې دا خلک پکې ډوب شي دا خو تا ډیر بد کار وکړو حضرت خضر علیہ السلام ته فرمای چې ګوره ما درته نو ویلی چې ما سره ګرځي صبر وکې په ما به اعتراض نه کې ګوره حضرت موسی علیہ الصلات والسلام ورته او فرمای چې بیا بس نه وین بس چپ چې کله دای د سمندر بل غاړي ته وړي دو الته یو ماشوم حضرت خضر علیہ السلام د دې مرغټ نرونی اصول او زمکه لرا واچولو او مړی چې کله دا منظر حضرت موسی علیہ السلام وکتو حیران شو ورته فرمایا قتلت نفسا نفسا زکیه بغیر نفس لقد جئت شیئا امرا نکرا هيا تا یو پاک نفس بغیر څه د بدلینا شهید کو مرد کو قتل دی کو ډیر بدکار دی کو حضرت خضر علیہ السلام مبارک ورته بیا فرمایل چې ګور ما درته نو ویلی چې په ما به اعتراض نه کې صبر صبر بکې ما سره حضرت موسی علیہ الصلات والسلام ورته بیا عذر پیش کو چې بیا دین پس په چپې د یو کلی ته داخل شو له هغه کلی والا خلکو د یړو مل مستیاونه کا نو حضرت خضر علیہ الصلات والسلام یو دیوالو کتو چې هغه په پریوتو والو حضرت خضر علیہ الصلات والسلام په هغه دیوال باندې د خپل خپل لاسونه مبارکان کې خودل او د اسم اعظم ویر دیو کو هغه دیوالی نیخ کو نو حضرت موسی علیہ السلام ته فرمایي چې ګوره دای خو زمونږه مل مستیاو نو که زمونږه عزت یو نو کو نو کو استاذ خو خوي لو شئت لتخذت عليه اجرا نو په دې دیوال ټیکولو باندې به موږ مزدوري لګوالو څه پیسې به ته والو نو پاغې بس خراس کاتو کو نو حضرت خضر علیہ السلام مبارک وته او فرمایل چې با زما او ستا لاری اوس جدا جدا دي اوس درته د دې درې غواړو کارونو راز بیانو ما کشتۍ سورۍ کړې وا په دې وجه مې سورۍ کړې وا چې هاغه طرف ته یو ظالم بادشاه ولاړو چې کومې سورۍ کشتۍ به وي هغه به پریښودي ابې ناغستی او چې کومې سالمې کشتۍ وي هغه به د خلکو نه قبضه کولې په زوره به اغستی نو دې دپاره ما دا کشتۍ سورۍ کا چې دغه مسکینان دي غریبانان دي دا کشتۍ به ځان له دوباره جوړه کی خیر دی خو د دغه ظالم بادشاه نه به بچ شي دا کشتۍ به بچ پاتې شي وای دا ماشوم دی ولی وجلو وای دغه ماشوم پیدا شي کافر وګوره او کدی له شوه وې د پمینه او په محبت کې به د والدین هم کافران کېدل ګوره ما ته الله تعالی داسې نظر را کړی نو دا ماشوم ما زکا مړ کو چې دا مور او پلار د کفر نه بچ کوم
او د دې په بدل کې به الله تعالی د یو لور ورکې چې دا غبا یو د الله نبی ته واده کیږي ګوره هغه ډیر پاک دامن بیبی هغه د ایله پاره یو صدقې جاریه وي وای دا دیوال دی ولې ټکو دی خلکو خو زمونږه ملمستیانه وکړي وای دی کور کې دوه یتیمان اوسیږي او دا غي په اتم پښتي اولیاء نه کان پاکان تیر شوی دی د هغه اولیو په خاطر مانی می ددی دا دیوال ټک کړي دی ګوره ګوره دا اولیو د مشرانو خیر او برکات که شرارو ته الله را رسي ګوره ها دا د قران نه ثابته شوده خبره ده ګوره او ورته فرمایل وکانا تحته کنز لهما د دې دیوال لاندې مخپل مشرانو دغه یتیمانو د پاره خزانه خودلې ده ګوره حضرت خضر علی السلام مبارک وته فرمایي ها چې د دې دیوال په بیخ کې یو خزانه پرته ده که دغه دیوال را پریوته وې نو دا خزانه به د یتیمانو نه خلکو لوټ کړي واغسته به و نو دغه نیکی مو ورسره په دې وجه وکړه چې د دې مشرانو په اتم پښت کې اولیاء نیکان پاکان تیر شوي وو هغه خلکو ته مې وکتل نو ځکه دغه خیر مې ورله ورکو ګوره ګوره حضرت خضر علیه الصلاۃ والسلام ته د دیوال په بیخ کې خزانه ښکاری ګوره نو زما استاد نبی پاک په سونه لوی نظری ګوره د امام الانبیاء د خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم په سونه عظیم نظری ګوره چې د خضر علیه الصلاۃ والسلام ته دیوال کې خزانه ښکاری ده بعضې ناپوه جاهلان خلق د دې خبرې غم وړلي دي چې د دیوال له اخوا حضور مبارک ته څه ښکارېدل که به نه ښکارېدل نو یو مرید دا واقعه مې دې دپاره وکړه چې تاسو ته بعضې ملګرو ته علم نه وي چې هغې په دې خبره باندې پیش که یو مرید د خپل مرشد په اعمالو په افعالو باندې په یو کار باندې نه پوهیږي نو وایي ځان ته دې د حضرت موسی علیه السلام او د حضرت خضر علیه السلام مبارک دا واقعه را یاده کی څنګه چې حضرت موسی علیه السلام د حضرت خضر علیه السلام په عمل باندې نه پوهیدو داسې زه د خپل مرشد په دې عمل باندې نه پوهیږم او یاد د خپل کم علمي وګڼي چې زما د مرشد علم ډیر عظیم دی ده ته الله تعالی ډیر لوی علم ورکړی دی زما د هغې په مقابله کې دا علم ډیر ناچیز دی کم دی نو دا د خپله کم علمي وګڼي چې زما ته د دې علم د دې عمل پته نشته زما شیخ ته د دې عمل پته ده نو ځکه زما دا شیخ او مرشد دغه عمل کوي ګوره دغه رنګي په کوم کار باندې چې د ده شیخ او مرشد خپه کیږي یا د ده د مرشد هغه کار نه خوښه دی نو مرید نه ندی په کار چې هغه کار دی بیا بیا کوي ګوره د هغه کار نه دی ځان ساتي ګوره شپږم نمبر ادب که دغه مرید سخوب ولیدو یا دته څه د خبرې کشف وشو نو خپل احوال د نور چاته نه بیانوي خپل مرشد ته د خامخا بیان کی ګوره اووم نمبر چې کله په مجلس کې ناستی نو کوشش پکای چې د خپل مرشد خبرو ته پوره پوره غوږ کی دی ګوره دغه کلام ته غوږ کی دی او د خپل مرشد دا زبان دا د کلام الهی وسیله ځان د پاره وګرځي ګوره چې زما دا مرشد څه فرمایي دا په حقیقت کې ما ته رب فرمایلی دی ګوره دې ما ته حق لګیا دی بیانې الله دې معفو کې زمون خانقاه کې اکثر مونږه زمونږ شیخ او مرشد بسونه بیانونه کول زمو استادو د رهنمای د پاره او مونږ به اکثر مرګري کته بهر به ټولی ټولی ناستو ګوره ټولی ټولی بناستو خبرو ته به د مرشد نه کیناستو دا د مرید د پاره دا د مرشد بې ادبی ده او مرید دې سره خرابیږي ګوره کله چې مرید د مرشد په صحبت کې ناستی وای دله پکار دی چې دې د مرشد دا زړه
دا سو گنی لکیو دا علم دا دا معرفت یو عظیم سمندر او گنی گو ہے او تصور دے دا کئی چی دغ دا علم او دا عرفان یو عظیم سمندر دے دین بماتا اللہ تعالیٰ سے قطرے را عطا کئی گو ہے سمال غلری بماتا عطا کی گی گو ہے نہم نمبر دا مرید دا پار ادبو د خپل مرشد په مخ کې پتیز آواز کې خبرې کول دا هم بې ادبی او دغه دور سره بوالو د مرشد په مخ کې موبایل استعمال اول یا هغه سره تصویر وباسل دا هم بې ادبی ده ګوره مرشد تا خپل اجازه تو کو یا تا ته دغه کو نن سبا خو الله دې معفی کی ټول خانقاهونو کې دا شی عام شو بغیر د یسوع استانونه دا کیمرو استعمال نو دا ستا یار نه دی ګورې دا مرشد چې ته ور سره سیلفی وباسي ګورې دا ستا سو دوست نه دی دا ستا مصلح ته دا ستا مربی دی دا ستا تربیت کون کې دی ګورې ته چې ورته راځه سه بما سره یو سیلفی وباسا نه دا ته بی ادبی کې ګورې هغه به دا سره د عفو درگزر مظاہرہ کئی مرشد یا استاذ یا اس والد سے خدا حقیقت کی بے دبی دو گورے وہ دین اخ خبر ادا دا چی خپل مرشد خانے تا یا دا خپل مرشد صحبت کی چسو کینی اغلا پکار دی چی موبائل دی سائلنٹ کئی گورے وائبریشن مانے او دارنگی اللہ دی موتا سو ٹول دا حضور علیہ السلام دربار شریف تبوزی زما خپل دا طریقہ وا دا حضور علیہ السلام دربار شریف ته سلامی دا پارا بچی زتلم اول با می دورا کاتا نفلو کو او اغا با می حضور علیہ السلام تا ڈالیو کو قربان زد درزم سلام دا پارا زما دا نفل اول قبول کا تحفہ کی او موبائل با می آف کو بند با می کو او این بعد با ادب احترام سرا د حضور علیہ الصلوۃ والسلام دربار شریف کی میں حاضری بہو کا گور اگے بہ یو خوان دم را کوئی لذت برا تے محسوس شو گور رکے بہ می یو اخوال ارا لو گور پچھے نہ پیو لاس کی دی چپلی دی او پبل لاس کی دی موبائل دے دا سے سلام خود یو عام سڑی سوک نہ کئی دا خود امام الانبیاء دربار دے ظالما ٹک دا چپل استا مجبوری دا التا انتہائی گرمی دا فرش گرم ڈیر انتہائی دا انسان دا وس نہ باہر بھی چپل ایک تا ترخ کے واغست یا خیر داغستہ مجبوری شی دا انسان و یا انسان دی یا امتی دی دا سے ٹائم کے سلام کچے دا ماسوتن دی کئی نو دا چپل نہ بمبے غمئی فرش بیا یخشوے بھی خوب آسانی اس طرح سلام کیجیے خدا موبائل استعمال اول تاسو دی اللہ سره زما بیا بیا بوزی تاسو بخ غصہ بدر شی در لگو نو سوک درود شریف وای نو سوک سلام وای او بس کله کمزی تا موبائل نی ولے کله کمزی تا موبائل نی ولے کله کمزی تا موبائل نی ولے او بس په دربار شریف باندې تیر شی هم داس په حقیقت کې دا دربار رسالت نډیر لره دی ګوره ظاهران دی په دربار شریف کې ګرځي تو حضور علیہ السلام بڑے خپ پکڑے دے گو نو اللہ دے موتا سو ادب سر حاضری نصیب دغرنگی مرید ل پکار دی چې د خپل مرشد سر ډیر کلام هم نه کوي ګوره که یو مرشد یو استاد د سره خوش طبیعتی کوي مرید سره خندا پیشانی سره راضی نو صوفیہ کرام فرمائی چی پدغه وخت کی دی دا مرید ډیر احتیاط کی گورے کی دے شیش دا مرشد دا طرف نا پی امتحان میں گورے کوشش دی کئی چی مرشد سر دی جواباً کلام کئی صرف چی مرشد تی نسو تپوسو کو جواب دی ور کی نور دی ادب احترام سر خاموش شناستی گورے او چی کلا دا مرید دا پردا هم ادب احترام دے دا خپل مرشد چکل د خپل مرشد تذکره چا سره کوي نو د مرشد نوم دی ناخلی داغه د پاره د خپل خپل القابات اخلي ګوره
کلی لقب ماندی دی خپل شیخ و مرشد یادی کوره دا د مرید د پر ادب دی دا غرنگی د مرشد په بارا کی د مرشد د یو مقام په بارا کی مرید ته کشف وشو چې زما شیخ په دې مقام کی روان دی الله ولا دغه عزت ور کړی دی اوس د مرشد دغه مقام پټ ساتلی دی نو دل نه دی پکار چې خلکو ته دی بیان کی ستا مرشد هغه احوال چاته نه بیانای نو تعلم نه دی پکار چې ډنډورا کی چې زما مرشد الله دون لوی مقام ور کړی دیار لسم نمبر ادب د مرشد دا دی چې د مرشد د خاندان والا به هم ادب احترام کی داغه د اولاد احترام هم پتا مان نه په مرید باندې په مونږ ټولو باندې لازم دی ګور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نو فرمائیلی چی حضرت عمر صاحب خو زمونږ غلام دے نو دا حضرت عمر صاحب بچے مبارک خپشو پدی ماننے حضرت عمر صاحب مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوکڑ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے فرمائیل چی قربان دغ ممال لکل را کئی چیز استاسو غلام مگور دا وہ خلیفہ دے بادشاہ دے گورے خواہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطہ لکل چہ حضرت عمر سے مبارک زمونگ دا اہل بیتو غلام دے خادم دے حضرت عمر سے مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوکڑا وی فرمائل چہ کل از وفات شم دغ خد دا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک پا مات پسینہ مان دکی دے گو چہ کل قبر کی فرشتی راشی مانا تا پوسونا کئی زبوات دا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا غلامی دا سند خیمہ چ غی زخپ الغلامی کی قبول کڑے ہم دغ زما سند دے گو نو مرید دا پار پکار دی چی تخپل شیخ دا آل اولاد دغ دا خاندان ہم ادب احترام کئی بلکہ دہا کلی دی احترام کئی گو رہے سو کئی حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ چکل اب باغدری پھر سے تتلو چکل با دا باغداری پا کلی مانے قدم خودلن وال بیچار داموں کو گورے چی دا مرشد پا کلی کی بیاودہ سا قدم زنیک دم گورے او چی سونا روز شپی با دا غال تکیوی نو چار دام کی بو گورے او چی کل با مرشد رالو دا کور تا دا زیتا دا سوکی بابا جی سیب رحمت اللہ لے فکری دی راو گورے نو پا قرضو بے دا کپڑو تان روڑو دا کپڑو تانو او هاگا کپڑی بے خپل پیر سے مبارک باغداری پیر سے مبارک رحمت اللہ علیہ تا واچولی نو باغداری پیر سے مبارک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ با دا هاگا کپڑو پتان بانی گردی دو گو ہر سا ادب احترام کی دی گو رہے اللہ دے موتاسو ادب احترام نصیب کی پیر سباک پیر سے مبارک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ دا دو مرشد دا دریا شریف مبارک رحمت اللہ علیہ رات لو نو طالبانو خبر کولا چی پیر سباک حضرت صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرمائل چی دو کٹونا سم کئی دو کٹونا سم کئی طالبانو یو کٹم سم کو برابر تولائی بالاخت حرات سی پاکی کی خودل او بل کٹم برابر کو حر سی پاکی کی خودل طالبانو دا سوچ و فکرو چی یو کٹ کی با دا پیر سباک حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ مرشد کی دی او بل کٹ کی بزمونگ دا صاحب مبارک بکینی خو معاملہ بدل ہوا چکلہ دا دوی مبارک دا مرشد پاک رحمت اللہ علیہ رالو نو پیو کٹ کی دا دریا شریف مبارک رحمت اللہ علیہ دا صاحب کی ناستو او پا بل کٹ کی دا دریا شریف مبارک رحمت اللہ علیہ پیزاری کی خود لگو او پیر سباگ حضرت سے رحمت اللہ علیہ ورطلان دی پزمکہ کی ناستو دا یو کٹی دا غی دا پیزار دا پارا ٹکڑو صرف گو رہے دا غی دا پیزار دا پارا ٹکڑو تو دا سی خلقو تا اللہ بیا روزی ورکی گو رہے اللہ دی موتاسو بادا با مریدان جوڑ کی گو رہے دا بیا دا بینا دی اللہ موتاسو محفوظ کی دا غرانگی دا مرشد پا خو مانی با دا غفلت گمانم نکے گو رہے خواہ دا ہم دا تصوف مسئلہ یا دا ساتھ ستا مرشد ادھ دے دا گمان من کے چیز زمان مرشد خوب بس خوب نہ کئی
نا د خپل عبادت نه بداغه دا خوبم بهتر غنی ګوره زما شیخ زما مرشد زما مربی دے پا مشاہدہ کی دے نو داغ خوب بہم د غفلت نہ گنے گورے دغرنگی پل خواہشات و تبا ترجیح ڈی رنور کے دغ پل مرشد چی دی سغواڑی پاغی مانبا عمل کے گورے دارنگی یو مرید کے دغ پل مرشد ڈیر ادب کو دا خدمت کو پسونو کالا خدمت اکڑو طول عمر دا مرشد پا خدمت کی تیر کو خدے بدا نوئی دے بدا خدمت احسان نگرزئی پا پل مرشد ماندی چی ما خستا ولس کالا شل کالا پیزیش کالا خدمت کرے دے او خلافت دی بلہ ورکو مالا دی خلافت امرانو کو ہاں دا سی پکیوی کنا نو تا حضرت شیخ جنید بغدادی مبارک رحمت اللہ علیہ تا یو مرید فرمائے چھ قربان ماستا دیر شکال خدمتو کو دیر شکال خدمتو کو اس رال خلافت راکا حضرت شیخ جنید بغدادی مبارک رحمت اللہ علیہ و تا فرمائی چھ خدا دیر شکال تا زما دا خدمت دی دا پارو کو چھ تان پیر جوڑ شی دا خودے دا رزانو دا معرفت دا پار دنو کڑے نا مرید چپ ورتو فرمائی جزا یو امتحان در بانے کوما نو کا ایک کامیاب شو نو بیا در لا خلافت در کوم بازی وی کنا دا خلافت دیر شوکیان وی کنا نو مرید و تا فرمائی چی سا امتحان دے جی وہی ٹکرائی بوالی آئی کے بغزان کی دی او دا کور خواہ کی بکینے او ہاغا غزان بخر سے خدا پا پیسو با نخر سے کسوک درنا یو غز علی نورتوے چی یو پڑک میں وہائی کسوک درنا دو غزان علی نورتوائے چی دو پڑک میں وہا وہی جی دا خودیر گران کار دے غزان با ورکو ما پڑکو نا با میں وہی نو حضرت شیخ جنید بغدادی مبارک رحمت اللہ علیہ وآلہ فرمائی گورا تلا دا نفس دا جاننا لیں ہوتے تا دا خپل انانیت لا لانے ہوتے تا تا خلافت در کول تا تا ہم گمراہ کی دل دیس تا ہم گمراہی دا پکی دارنگی دا خپل مرشد نک دا کراماتو طلب کول دا ہم گورے بے دبی دا گورے دا باز خلقو دا سوچو فکر ہوئی جی دا صاحب کے بزر سے کرامت گورم نو علا بے ادب احترام و خدمت کوما نا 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 داس انسان گورے ٹول عمر تیر شی خو کامیاب نشی اسی خشک پاتی شی نو دا مرشد نا دا کرامت طلب کول یا خپل مرشد کی بس کرامات صرف قتل تا دا مرید دا پارا نقصان دے گورے مرشد چی تا تا سو قول فرمائی سو گفتا دا تا سو فرمائی پاغی ماندی عمل کوا کم ذکر درکڑے دے پاغی ماندی عملو کا چکم دا غخ کولی معمولات تی پاغی ماندی عملو کا گورے دا غرنگی مرشد مانی بدا ہم اعتراض نکے چی یو وزیفائی یو مرید تور کا او تا تیو غست تالے در نکا گورے دابا میں اعتراض نکے یو مرید تے وظیفہ کم ورکا چھتا پنز سوا لا الہ الا اللہ وایا او بل مرید تے ویل چھتا سل پیر لا الہ الا اللہ وایا دابا اعتراض نکے چاگتا دی پنز سوا پیری ورکو ما تے سل پیری راکا یا ما تے صرف ما تے پنز سوا والا بدانوائی چگورا ما تے دیر ذکر راکو وغلے لگ ورکو نا دا مرید ذوق و شوق تا دا کیفیات تا دا رفتار تا مرشد گوری دا غی مطابق وظائف ورکی گوری دا رنگی دا مرشد پا صحبت کی چکل ناس تی مرید نو دل پا کار دی چې
چیو شان نظر ددی کی د صوفیا کرام مختلف اقوال دی گورے چی دا مرشد پا صحبت کے ناس تھی وہ خپل مرشد تب صرف قتل پکار دی گورے خو حضرت علی مرسی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی چی پزڑ کی دی بے دبی وسوسی ناراضی وہ خپل مرشد یو شان نظر دیک ڈیر خیر ملاوی خو چنا شیطانی وسوسی انسان پہ اختیار کی نہیں بھی بازی وقت کی وہ دا سی مرید ل پکار دی چی وقت وقفہ پا وقفہ مانے دا خپل مرشد دیدار دی بیا کئی گورے وقفہ پا وقفہ او کنا زڑ کی دا بے دبئی سشو نرازی وسوسا شوبائی نرازی نو بیا مسلسل یو شان دیدار کولش دغرنگی دا مرشد استعمال شدہ پیزار شو کپڑے شوی داغ تسبیح شوی داغ عصا شوا دا داغ د اجازت د بغیر نش استعمال ولے گورے آنچ داغ مسلح دیولی نیوی که مرشد در لکپڑی در کی چی بچے داوالا دا ستا شوی او دا استعمال در تو نو ویلے نو دا با بیات نش استعمال گورے او که در تیو فرمائن چی بچے دا استعمال آوا بیا استعمال آوا گورے دارنگی پیزار در کو در تیو ویلے چی دا اچوا بیا ایک ستا دا پار خیر دے گو اچھو لے شکر دا مرشد تخفہ تا لخ پل مرشد تخفہ در کا دا غیر دیر جات ادب احترام بکے گو رہے امامہ در کا مسواک در کو خپل کپڑی در کی ٹوپائی در کا زکا چی بازی اولیاء بزرگان نیکان پاکان تا لے تخفہ در کی ایک دا طول سلسلی خیر او فیض پا کی پروتی گو رہے دا هغه تخفی په ذریعے سره ستا سینې ته دا مرشد هر څه منتقل کوي ګوره سیدنا ابو هريره رضی الله تعالی عنه ته حضور مبارک صادر نو ور کړې چې صادر کې ورته هر څه واچول او مبارک ورته فرمای چې د خپل سینې مبارک ته جوخ کا ګوره دا حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه هیر ور سره ختم شو ګوره دا رنگی دا مرشد دوست بخپل دوست گنے گورے دا مرشد دشمن بخپل دشمن گنے گورے دا نہ چستا مرشد سر سک نفرت کئی اگر سر تو ناس پاس تھی دا اگر سر دوستی کے دے مانے پتہ مانے فیض بندی کی گورے خا پکم مجلس کی پکم محفل کی چستا دا مرشد بد ویلے کی گی نو دہاغا مجلس کے بدہاغا شخص لا جواب ور کے کہ جواب نشی ورکول تا تا مشکلات پیدا کی گی و هاغ مجلس ببیا پریک دی گو گئے هاغ مجلس ببیا پریک دی دا غیر نبا بہر روزی کتن نی پریک دی تا بیا دا بای کی دا خپل مرشد رازی گو دا غرنگی دا مرشد پا حکم سرا خراس کا دا غب پا مخ کی کولے شی گو رہے او چی دا غب حکم نیوی شوی تا دا غب پا مخ کی خوراک نشکولے خو ادب احترام صحابہ کرام چې د حضور علیہ السلام کم کڑے دے د خوراک په دوران کی سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې کله به دسترخوان باندې حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سره مونږ کیناستو نو د حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچ کله د طعام شروعاتو فرمایلو اینه پس په مونږه شروعات کولو گوره دغه رنگی مجلس کې چې کله رالی او د سلام موکوا د سلام موکوا نو دا نه چې اول په ټولو سلامو کې اخره کې خپل مرشد سره لاس میلو کې نه ړومبی به خپل شیخ او مرشد مربی محسن سره به لاس میلاوي ای نه پس په بیا نورو سره که موکوا لاس میلوکا کینی ادب احترام سره کینه ګوره دارنگی دا سلام پا مکمانی تا تا مرشد لاس اڑان دکو و تالا ندی پکار چی مرشد دا غاڑا ورکی گوره اگر تا تا دا لاس ملاوی دو بس دغو کو او ناک اگر تا تا لاسون پلن که دوستا مرشد تا لغاڑا در کل غواڑی تا خپلی سینی تا را جخ کول غواڑی تا نا چی اگر تا لاس در کئی اوتو ورطا پخپل لاسون پلن کی نا دا لاسون پلن والے
او دا لاس ورکول دا د مرشد خوخه ده ګوره ستا خوخه نه ده ګوره دغه رنګي د محفل د مجلس په دوران کې چې خورا سکات اخودل کیږي دا مرید د پاره دا ادب ضروری دی چې اول بخپل مرشد ته دی هغه سی خپل مربی ته به دی ګوره خپل استاد ته به دی خپل والد سیب ته به دی ګوره یو ځل دلته شربت تقسیمې دو خوش طبیعتی کو خوش طبی کو د گرمی موسم شربت تقسیمې دو د عبدالله هغه ټیم کې وړوکی و پاس روم دی ځای کې مونږ ناست نو ټولو شربت وسکلو د عبدالله مات وای بابا ولې ته شربت نس کې سر نو ما وته بچې والله سو ایو مزه خو په دې ګومان کې جوړه مال د شیشې ګلاس کې بروړی نه تاسو یقین وکای ټول شربت وسکلو ماړو شربت وسکلو داسې خوش طبیعتی کو مرشد به دا چانه دا د دې تم ابن ساتي چا ادب کو خیر به یوسی کچا ونو کړو هم به دا مرشد ځان ته خبره نو درې چې د زما بې ادبی کو د زما ادب کو د زما دا کو د زما دا کو نه صوفیا اولیا نه کان پا کان خپل حق مرید ته معاف کوي ګوره خو د الله په باره کې چې کوم حقوق دي دا غي د سره گزارا نشي کولې ګو نو مجلس کې چې کوم سیزه اول کې خودلې کیږي نو دا به د خپل مرشد مخې ته دی حضرت علی هیتی رحمت الله علیه دا د غوث پاک سے مبارک مرید دی دی ډیر زیات بیمار شوی حضرت غوث پاک سے مبارک رحمت الله علیه پختنه لا تشریف روړو چې کله لنگر کې خودلې کیدو نو دا د دې خلیفہ یو مریدو د غوث پاک صاحب د خلیفہ یو مریدو اوس هغه سالن لاس کې نیولې دی یو طرف ته دادا مرشد دی او بل طرف ته خپل مرشد دی سوچ کوي چې خدایا سوکم که خپل مرشد ته اکدمه د خوراک نو زما غوث پاک صاحب مرشد دی هغه هم دادا مرشد دی او که دادا مرشد ته اکدم نو دی خو هم زما دا مرشد دی نو مبارک دغه مرید دا سکار وکړو چې سالنې یو ځای دواړه روړې او ایٹ اے ټایم دواړو ته یو ځای کې خودلې یو شان کې خودلې شو نو حضرت غوث پاک سے مبارک رحمت اللہ علیہ حضرت علی هیتی رحمت اللہ علیہ ته فرمائی چې دغه مرید دی ډیر باده بده نو حضرت علی هیتی رحمت اللہ علیہ ته فرمائی قربان ته دعا وکا د خپل سینې نه فیضیاب کا نو هغه مرید په جڑا شو د دې غوث پاک صاحب دی خبره سره تزار او قطار وی جړل نو غوث پاک صاحب د فراست خاوند مبارک ورته فرمل بچي جاړه ما تب هم د خپل مرشد د سینې نه فیضیاب کې ګوره نیم غوث پاک صاحب خو هم دغه مرشدانو کې راتلو خداغه پدی مانی و جړل چې ما ته د خپل مرشد د سینې فیض ډیر دی ګوره بس ما ته د خپل مربی د سینې فیض ډیر دی ګوره یو ځل د حضرت قطب الدین بختیار کاکی صاحب رحمت الله علیه خانقاه ته خواجه معین الدین چشتی سے مبارک رحمت الله علیه تشریف روړ نو حضرت قطب الدین بختیار کاکی صاحب رحمت الله علیه ټول مریدان راجم کړل په نمبر نمبر ملاویدل حضرت خواجه معین الدین چشتی سے مبارک سره نو چکل ټول مریدان پوره شول نو خواجه صاحب رحمت الله علیه وته فرمای چې قطب الدین مریدان ټول ملو شول و جی یو مرید می پاتې دی یغه په چله باندې ناست دی وای څوک دی وای بابا فرید الدین گنج شکر مبارک رحمت الله علیه وای خا آواز کا ورته چې هغه سره ملاقات مبارک تا ګوره چلې نه پاسې دی نه شيخه خو د خپل مرشد په حکم سره چلې نه بهر راوته شي ګوره دا د تصوف مسله ده ګوره چې آواز ورته شو حضرت بابا فرید صاحب مبارک رحمت الله علیه چې لگا مالی دلی دا په هندوستان کې الله دې تاسو تم بیا بیا وخی سره زمونږه تاسو تم هلته ورسره ډېرې دعاګانې کړي دي ګوره الله دې ستاسو په حق کې قبول کړي نو هغه چې لگانه چې مبارک راووتو نو قطب الدین بختیار کاکی سے مبارک رحمت الله علیه وته فرمایي چې بچه د خپل دادا مرشد پخپو کې پروزا دغه مبارک په مبارک خلکا
اس کو چخپی قل کی دا دنیا دا شرک و دا بدعت فتوی درمان دیو لگی پورا دا عجیبہ دور کے راغلی اللہ دے بس معفیو کی. نو حضرت بابا فرید الدین گنج شکر مبارک رحمت اللہ علیہ چی بس سر مبارک قطقو دتا بس صرف دخپل مرشد خپی مبارک کاری دی و دنور چاخپی مبارک بورتا نخ کاری دی. نو دے بلارو دبا خطب الدین بختیار کاکی سے پخپو بانے بپری وط اور رابلو ادب سر ببیا ادری دو خطب الدین بختیار کاکی سے رحمت اللہ علیہ و تفرمائی چیز تس کے لگے آئی تخپل مرشد مبارک پی مبارک کے خل کا دا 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 مرشد پی مبارک کے خل کا دا حضرت خواجہ معین الدین چشتی سے مبارک زما پی دا دوی پا مخ کی مخ کو لوا خوچ مبارک ببیا سر کا تکو تو قطب الدین بختیار کاکی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو مبارک تب ورو دری پیری دق شان وشو حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری مبارک رحمۃ اللہ علیہ و تفرمائی چپری دا قطب الدین چ دے دکم سینے نہ فیضیاب شوے دے دکم لا سن نہ ورت خیر ملو شوے دے دے پہاغ مقام دے چ دت تان بغیر حصو کم گورے نخکاری گورے او خواجہ سے مبارک رحمۃ اللہ علیہ ورتا ہم دعاؤں کا او حضرت قطب الدین بختیار کاکی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ورتا ہم دعاؤں کا گورے بابا فرید سے مبارک رحمۃ اللہ علیہ دا سے عظیم دربار دے چی دتا دی مبارک پر دربار کی دا خواجہ سے فیض ہم تاستا ملاوی کی گورے زکر چی دے دا خواجہ غریب نواز دا ہم فیض یابا شوئے دے گورے ای مبارک ورتا ہم دیرا دعا کرے دا نو تا تا و ما تا با حالا خیر ملاوی گی چی دا خپل مرشد دا قبولیت و دا آغی دا کامیابی سند موتا سروی گورے تا بعضی خلق پا مونگ مانی دا سی دا ناپو ہوئی وہ یار تاسو دربار شریف ته چلاړ شي ول د پیر صاحب سلام کوي بیا د خون پنجو بابا رحمت الله علیه سلام کوي نو دا د تصوف نه خالی خلق ته ګور کته د خواجه د خون پنجو بابا رحمت الله علیه ډوبه سلام کینو هم سارج نشته ګورې کا خنا بنګ د خپل شیخ او مربی د محسن سلام ال ډوبه کو چې هغه مبارک تا ول مونږ وای چې قربان د خواجه خون پنجو سرکار رحمت الله علیه دربار شریف ته تزو تاسو نه اجازه تم غوړو آی تم لپاره درخواست وکړه چې موږ تلګ نظر وکړو او د مرشد قدر احترام او ماغ شان پکار دے چې څنګه دا غو په جون باندې ادب احترام کول غوړي دا غد قبر او ماغ شان ادب احترام کې نو ماغ شان مونږه څنګه چې په جون ماغې نه مبارک نه مونږه اجازه تغستلو چی تارنگی داغی دنیا نہ پر دکی دو نہ بادم ما غشان مکت داغی خیرم ملاوی گو غی نہ اجازت ملو گور خو یو مرید کڑم بے دخن پنجو بابا رحمت اللہ علیہ دربار شریف تلاڑ نو ہم پاغمان ری سہارا جنشت گورے دا خبر ہم یاد ستائی سبے دبی نہ دا خو کل طریقہ دادا چاول دخپل مرشد سلام سڑے کی بیا خو لاٹ اللہ دے موتا سٹول دبیا دبینا محفوظ و ساتلے کی او اللہ تعالیٰ دے منگا ٹول دے تصوف پلارا کے کامیاب و کامران کی اللہ دے دا ٹول مشائخو چکم دنیا نے تلی دی اللہ دے دا ٹول صاحبان و مبارکان و زموستا سو مرشد پاک سر درجات بلند و گرزئی او چکم دنیا کی موجود دی اللہ تعالیٰ دے ورتا دا خدمت کو لو توفیق نصیب کی چ دا سلسلو دا قادری دا چشتی مبارک دا نقشبندی مبارک دا سہروردی مبارک خدمات کی گورے یو سلسلے تب ہم سپک نو گورے گورے خا دا خواجہ غریب نواز مبارک رحمۃ اللہ علیہ پوق کی یو سڑے پچھلا مان دے ناستو پچھلا مان دے ناستو او دا قادری سلسلے سڑے ہو یو مرید او د چشتی مبارک سلسلے ته ډیر سپک نظر کول غواړي بازی وی کنه د خپل سلسله وته هر سخکاری او نور سلسلو تا ورتاړو سخکاری نه نه دا ټول د سلسلو صاحبان زموږ د سر تاجونه دی ګوره دا د طریقت ریونډی دی ګوره چې د خپل سوپر تکابل ښکاری او بل سوپر تسنخ ښکاری دا د طریقت ریونډی دی
داس خل کو ہم عقیدہ خراب ہے گورے خا چې د نور صاحبانو بے ادبی کوي ګوې کجوندی دی او کو دنیا نه تلی دی دا چا بے ادبی نه د پکار نو خواجہ مون الدین چشتی اجمیری مبارک رحمت اللہ علیہ ته کله پتو لگی دا چې دغه شخص زما سلسله ته ډیر سپک نظر کوي نو هغه مبارک شیخ عبد القادر جیلانی مبارک رحمت اللہ علیہ ته فرمایل چې تاسو د سلسله دا سړی دی مونږه سلسله ته ډیر سپک نظر کوي هغه کس چې د چلی نه را پاسې دون لیونی را پاسې دلې دی ګور لیونی را پاسې نا اللہ دی موتا سو د ټول سلسله د صاحبانو د بیا دبون دی الله موتا سو محفوظ او ساتي او کو دنیا کې اولیاء موجود دي صاحبان موجود دي تاسو ته مونږه بارها دا ویل دي د ټول ادب احترام کوي ګوره کمزې کم چې یو صاحب تاسو کتو لا سنې خلا وای دا ادب کوي دا احترام کوي هغه نه دعا خلای ګوره او کو دنیا نه تلې دي دا قبر مبارک ته زیل ته دعا کوي مونږ تم دعا کوي ځان تم دعا کوي دا ټول بر سلسله ټول یو د ګوري الله دی موتا سو تنگ نظرای نه بچو ساتلې کی الله دی مونږ ټول کی وسیع ظرفی را ولی ګوري الله دی مونږ ټول د اولیاء او د صاحبانو بی ادبینا محفوظ او ساتي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.